الصلاة والسلام عليك رسول الله فرمون وکړه یو نظر دی محمد نبی سلطان امتیان دی ټول ژوندي کی پتا وای درود سلام امتیان دی ټول ژوندي کی پتا وای درود سلام. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صحابه کرام سره په یو مجلس کې ناست. حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست یو ځوان ورته رالی و حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي ورته یا رسول الله اسلام می ډیر خوښ دی، اسلام می قبلوي خو یو عمل را کې پکښې دی دا عمل پرېښوای نس د دې عمل سبا څنګه راوګرځي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته کم عمل در کې پکښې دی؟ ورته وایي زنا نسم پرېښولی. ګورئ دا د چا کار دی؟ زنا کول تاسو په غوږو کې پنبه مه ایږدئ، دا خبره په غور باندې واورئ. حضرت هنده بنت عتبه رضی الله تعالی عنها دا اسلام راوړي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره چې دومره ښځې بیعت کوي په هغه ماحول کې حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم اعلان ورته کوي ای ښځو زناوې به نه کوي مسلمانانو. هندي سر راپورته کوي پوړونه یې په سر باندې دي. یا رسول الله دا څه وایي؟ حورې ښځې هم زناوې کوي، مسلمانانې ښځې هم زناوې کوي، دا خو د کافرانو او فاجرانو او منځیانو کار. افسوس دی چې هغه خوی نن په مسلمانانو کې را ژوندی کېږي. دا یوه زنانه د غیرت یې نه برداشي دا خبره. مسلمان وګوره زنا وګوره، مسلمان وګوره زنا وګوره، دا څنګه پکې راځي؟ حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې هغه سړی دا خبر در خوله راباسي چې داسې عمل دی دا نسم پرېښوی. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته یې رانږدې شه کښېنه. صحابه کرامو سخت وراټئ دا څه وایې؟ دا څنګه عمل دی چې تی دا څنګه تعبیرات دی چې تی کوې؟ دا څه وایې د پیغمبر علیه السلام په مخ؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي کښېنه. چې کښېناوی مخ ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته یې سړی ته مور لرې؟ ورته یې هو لرم. وایي لرمې؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته ستا غیرت دا برداشي چې ستا د مور سره دی یو سړی زنا کوي، دا د غیرت برداشي؟ ورته وایي ایمان یې راوړی په دې وخت کې مسلمان سو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کلمه وویله، کلمه شهادت. ورته وایي یا رسول الله په هغه ذات دې مې قسم یې چې تی برحق پیغمبر را لېږلی چیرې مې غیرت دا نه برداشي. وایي دا ته چې کومه اراده د زنا ورته لرې دم د یو چا مور ده. ستا د خپلې مور سره دغه غیرت نه برداشي نو د بل د مور سره دې بیا څنګه غیرت برداشي؟ حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي لور لرې؟ ورته یې هو. وایي ستا غیرت دا برداشي چې ستا د لور سره دې بل څوک زنا کوي. هغه ورته یا رسول الله فالله قسم کمې غیرت برداشي. وایي دا هم د یو چا لور ده چې ته اراده د زنا لرې نو د هغه سړي غیرت به بیا دا څنګه برداشي؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي سړی خور لري؟ وایي هو لرمې. ورته ستا غیرت دا برداشي چې ستا د خور سره دې بل سړی زنا وکړي؟ وایي یا رسول الله فالله قسم کې زما غیرت برداشي. وای نو بیا د هغه سړي د خور د زنا اراده چې تا کړې ده د هغه غیرت به دا څنګه برداشت کړي؟ حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم څلورم نمبر ورته وایي سړی عمل لري؟ وایي هو لرمې. وایي ستا غیرت دا برداشي چې ستا د عمه سره د یو سړی زنا وکړي؟
ته یا رسول الله په هغه ذات دې مې قسمي چې ته برحق پیغمبر را لېږلی که زما غیرت دا برداشت چیرې هم دا نسم برداشت. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دا هم د یو چا عمه ده چې ته اراده د زنا ورته لرې د هغه غیرت هم دا نه برداشت. پیغمبر علیه الصلاة والسلام پوښتنه ځینې کوي وایي مامې لرې 5 لمبر زنانه ور یادوي وایي هو لرمې وایي ستا دغه غیرت برداشي چې ستا د مامې سره دې یو سړی زنا وکړي ته یې نه برداشي وایي نو بیا د هغه چا غیرت دا څنګه برداشت چې ته د هغه د مامې سره زنا کوې. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي لږ رانږدې سه په سر باندې لاس ورته کښېښود رحمتا للعالمین پیغمبر و حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم په سر یې لاس ورته کښېښوی ورته یا الله دې سړي ته هدایت وکړه یا الله د دې سړي ګناوې معاف کړه یا الله د دې زړه د دلال نه اصلاح ته واړوه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام دعا کوي یا الله د ده په زړه کې زنا مبغوض ښکاره کړه حیا پکې پیدا کړه د ده په زړه کې د زنا څېره وګرځوه د سړي د سترګو اوښکې بهیږي جاړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام لاس پر راتیر کړي پر سینه باندې لاس ورته راتیر کړي دی ورته یا رسول الله والله لا ازني ابدا په الله قسم د ټول وخت دپاره به زنا ونه کړم. بیا ورته یا رسول الله یوازې دا نه چې زنا به نه کوم نامحرومه ته به ګورم هم نه چیرې به بیا ونه ګورم.